اوسو شونډو سویلې د لراوړم او ته ګل وای جانان زه سپرلې د لراوړم او که ګلونه او میوې رانه د سواد غواړي لالیا که ګلونه او میوې رانه د سواد غواړي لالیا د ځان سره غوزان او مرخنې د لراوړم خدای رایات کو ټول شپه مې جنماز خور کو خدای رایات کو ټول شپه مې جنماز خور کو د ناکام عشق په خاتمه مې جنماز خور کو او یو د رزق ذریعہ بل جذبه د ایمان یو د رزق ذریعہ بل جذبه د ایمان کوټر اساس په باجه مې جنماز خور کو یو شیبه مې پر باب کې حمد وغږو وعیز بیا یو شیبه مې جنماز خور کو او لار د پنشیر و په وګمه مې فاتحه لوستله طالب لار د پنشیر و په وګمه مې فاتحه لوستله طالب ولاړو په طبله مې جنماز خور کو نهر شپه وه یو لور مې په سنګلو ده وه نهر شپه وه یو لور مې په سنګلو ده وه سخته یخني وه په یوه مې جنماز خور کو او حیا مې تله خلکو زما په ایمان شک کولو حیا مې تله خلکو زما په ایمان شک کولو په خپله ماته دروازه مې جنماز خور کو کاروان مومند نور مخ د پتول مر تورو د خپل غزل پاینه مې جنماز خور کو د کاروان مومند سے په دغه غزل باندې زه ورځې بامیر چې دغه بلنه ورکوم چې راشي او خپل خوندور کلام زموږ سره شریک کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. دراغلو میلمنو د لیکوالانو ادیبانو شاعرانو مننه کوم. السلام علیکم. زه خپل استاد واحد زمان صاحب ته دا شعر ډالۍ کوم چې ماله مې درمان په ګوتو نه راځي ماله مې درمان په ګوتو نه راځي زلفې د جانان په ګوتو نه راځي کڼه پسې وړم هغه کلي ته دلته مې خوبان په ګوتو نه راځي او څومره موده وشوه چې جدا یو مونږ څومره موده وشوه چې جدا یو مونږ روغې له انسان په ګوتو نه راځي او چټکې ترې زده کم ورته کښېنمه چټکې ترې زده کم ورته کښېنمه ماله شاعران په ګوتو نه راځي چټکې ترې زده کم ورته کښېنمه چټکې ترې زده کم ورته کښېنمه ماله شاعران په ګوتو نه راځي او لاړمه شامسته درې څلور ورځې لاړمه شامسته درې څلور ورځې هلته هم زمان په ګوتو نه راځي مننه لاړمه شامسته درې څلور ورځې لاړمه شامسته درې څلور ورځې هلته هم زمان په ګوتو نه راځي. ډېر ښه. ربا دې آباد لري دې خاد لري ربا دې آباد لري دې خاد لري داسې بل پوهان په ګوتو نه راځي او امیره پسې زما ما لیدلی دی امیره پسې زما ما لیدلی دی بیا مې قدردان په ګوتو نه راځي. مننه ډېره زیاته مننه د امیرزی بامیر چې دغه خپل کلام یې زموږ سره شریک کو په خصوصي توګه یې زمان صاحب ته ډالۍ کو. هسې مې وخت ځان له برباد کو هسې ستړی شومه هسې مې وخت ځان له برباد کو هسې ستړی شومه ستا یارانه د شوي ټالو یارانه هم نه وه او دا چې د تیر وخت نه بېزاره یو دا مونږ ښه نه یو داسې بې خونده او برباده زمانه هم نه وه او وخت د دې دور د فرعون نه ځان په څه ویستی دی چې په سړو کې انقلاب له یو دانه هم نه وه او دا شعر دی چې غزل له تاړو ټکي ګډوډو او خوله وموه غزل له تاړو ټکي ګډوډو او خوله وموه او د لفظونو په توهین څه جرمانه هم نه وه لار ناشنا خلک پردي وو لیده څنګ شوی وی لار ناشنا خلک پردي وو لیده څنګ شوی وی بل ستا په چم کې د اعظم څه ټکانه هم نه وه. په دغه شعرونو باندې زه بلنه ورکومه سید بخت جلال صاحب ته چې راشي او خپل خوندور کلام زموږ سره شریک کړي. بخت جلال ډیره مننه ملګرو د پنجابي په دې دشتو صحراګانو کې ناسو د مزې او خوندونه ترې اخلو
او بیا په محترم وای زمان صاحب هم ناسته او د دې په اجازه باندې د ګبین جبې په اړه مې یو څو شعرونه لیکلي دي دا چې ډېرو ستړو لدم ګبین جبدا د فطرت د ښکلاګانو مجموع ګبین جبدا رون سهار ورله د مینې سندریز خیالونه راوړل رون سهار ورله د مینې سندریز خیالونه راوړل پانګی انګی आवाज کی زمزم ګبین جبدا د فطرت د ښکلاګانو مجموع ګبین جبدا ډېره مننه جی د بازو دلتا په ښکلا چې لوبې وکړې د بازو دلتا په ښکلا چې لوبې وکړې په دې عقل د بازو نه خپه ګبین جبدا د فطرت د ښکلاګانو مجموع ګبین جبدا دا چې ډېرو ستړو لدم ګبین جبدا د فطرت د ښکلاګانو مجموع ګبین جبدا ډېره مننه جی چې د خار له شوره تنګ شي او د سوات په لورې راشي چې د خار له شوره تنګ شي او د سوات په لورې راشي یا د سوات په لورې راشي بے خطرہ پکی گرزا زرا زګبین جبدا چې د خار لشتور تنگ شي او د سوات په لورې راشي چې د خار لشور تنگ شي او د سوات په لورې راشي یا د سوات په لورې راشي بے خطرہ پکې ګرځا زرا زګبین جبدا د فطرت د ښکلاګانو مجموع ګبین جبدا ډېره مننه جی ډېره مننه دا در ډېره ښایسته ده کنه ماته ښکلې ښکاري دا در ډېره ښایسته ده کنه ماته ښکلې ښکاري زه جلال چې ورته ګورم شم نشه ګبین جبدا د فطرت د ښکلاګانو مجموع ګبین جبدا دا چې ډېرو ستړو لدم ګبین جبدا د فطرت د ښکلاګانو مجموع ګبین جبدا ډېره مننه ډېره زیاته مننه د سید بخجلال جلال صاحب یقینا چې ټولو ملګرو به د خوندونه اغوستي وي په ترنم کې خپل غزل وي بل دا چې د ماحول مطابق غزل وي نو ډېر زیات خوند یې وکړو حضرت خبره کې د وزن شته دی حضرت خبره د بیخي روغه ده غاړې وتلو ته حاجت نشته دی خو بس صحیح ده که نه چې روغه ده او نن خو سبل شان کیفیت کې یم نن چې زما او د لالي روغه ده په دغه شعرونو باندې زه د ورشا سدي ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام زموږ سره شریک کړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما له طرف نه د روڼ سهار د ښاغلو سپېڅلو ملګرو ته نیک هیلې احترامات او سلامونه ډالۍ دي خاص کر حسین شاه سواتی صاحب ته چې موږ له په دې پروګرام کې بلنه راکړه او په دې ګبین جبه کې دا ښکلا جوړه کړه یو جهان مننه یو څو شعرونه دي وایي وینه پتن کې چې زما ګوري
وینه پتن کې چې زما ګوري بیا ګرځي سر لمه سودا ګوري او د خپل ارمان قاتل مونږ چرته بخو د خپل ارمان قاتل مونږ چرته بخو ځان له خپل با سزا ګوري او بیا یې زما په مینا شک راغله بیا یې زما په مینا شک راغله په ما تعویز کوي مولا ګوري ډېر مننه چې ډېر مننه یو څو شیرونه دي وای پسو سو شوندو اسویلې د لراوړما پسو سو شوندو اسویلې د لراوړما او ته ګل وای جانا نز سپرلې د لراوړما ک ګلونه او میوه رانه د سواد غواړي لالیا ک ګلونه او میوه رانه د سواد غواړي لالیا د ځان سره غزان او مرخنه د لراوړما مننه جی مننه او چې ستا د کوڅې سپي د مجنون غوندې خپل کړي چې ستا د کوڅې سپي د مجنون غوندې خپل کړي خپل زړه وجود کې ګورم لیونې د لراوړما مننه جی او خالونه پر رخسار دې ځکه نشته رانجنو خالونه پر رخسار دې ځکه نشته رانجنو جانانه د رنجو یو بوتلګې د لراوړما او ستا مور ستا نظرمات له سپېلنو له وجې نه کړي ستا مور ستا نظرمات د سپېلنو له وجې نه کړي جانانه د خیبر نه یو ګېډې د لراوړما مننه جی مننه ډېر مننه او ما خوب ته د شپې ستا یادونه نه پرېږدي جانانه ما خوب ته د شپې ستا یادونه نه پرېږدي جانانه لالا مې راته ویل د خوب ګولې د لراوړمه مننه جی او ستا نوم ته خو ما ټوله زندګي خپله بخلې ستا نوم ته خو ما ټوله زندګي خپله بخلې شک مه کوه خپل ټول عمر ډالې د لراوړمه او اخرنی شعر دی وای ها دا واخله جانانه ستا ستی دومره شوم نه یم دا واخله جانانه ستا ستی دومره شوم نه یم په لپه کې لمبه لمبه زړګی د لراوړمه په لپه کې لمبه لمبه زړګی د لراوړمه مننه جی مننه ډېره زیاته مننه د ورشاه ستی صاحب چې دغه خپل خوندور کلام یې زموږ سره شریک کو دا وخت د خیرې چې مو ځان ته تیار کو او مشاعرم په نیمه کې ځکه پرېښوده چې زموږ د واپسۍ ټیم و نو انتهایي معذرت خواهیو او امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي نو زموږ چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړئ د نورو داسې مزدارې ویډیوګانو لپاره او ویلاګز لپاره په یو جهان مننه او د لوی الله په امان